بس دی لالا ماله مې خپل حق راکړه زه نور صبر نشم کولی د تشي حق مې درکړم کمې پیسې چې وي دا مې په ترکیې ته ولېږه او پاتې پیسو باندې مې تا ته واده وکړه یو بل نه مې راقرض کړي دې باندې مې تعلیم وکړه چې زه دې ترکیه ته ولېږلم نو اوس دې ټوله ځمکه لاندې کړې هو هر څه مې کړي ته ترکیه ته لاړ تا څه شو چپ شه مړه څه شی دې وکړه تا ته ولې په وړو باندې لاس اوچتوې دا هر څه چې کېږي مونږ او تاسو سره دا خو د دې د اوس د لاسه ځان ته دوه ښځې کولی شي خو مونږ او تاسو ته حق نشي راکولی زه دې ورته مې وویل هر څه چې مې ویل لالا ښه مې ویلې بس دی لالا بل ګزار ونه کړې بس دی لالا خپل حد کې اوسه بل ګزار ونه کړې زه خو نور نه پوهېږم چې اویا ډېرې دي او که اتیا لیونې هم کړمه تاسو رونه یو که دښمنان یا د یو بل مرګ پسې م راغستې ده او بیا ته خو غټ اولادونه دي دي سبا به هغې له ودونه کې ته باید دې ته عقل وښیې او ته د 100 روپو کالتوس باندې د یو کورنۍ ژوند ورانې خپل ورور وژنې دا ستا سکر ور دی ستا دښمن نه دی د وړکتوب نه اوسه پورې ما په تاسو باندې سخته نه ده راوستې د ده خوښه ووایي ترکي ته ځم لاړ شه ستا خوښه وه دویم واده کوم وکړه د خوښه ووایي تعلیم کوم وکړه ما ذمېداري کوله تر نن ورځې پورې یو پوله پټی دی په هغې باندې تاسو یو بل وژنئ کله به تاسو وخیرېږئ تاسو نه به ستاسو بچي ساتل زده کړي تاسو داسې نه پوهېږئ که نه صبر وکړه फयाजा पासी बचे दामाद का केदा केना अरमान बचे पासी दामाद का सलीमा बचे पासी दामाद का
नेमत बचे पास दामाद का यो मन शुक्रे का ना फयाजा दा कुलाव का उस दिन यो माता का बस के ना पास तम ते मात का के ना सलीमा पास तम मात का के ना नेमत पास तम मात का बस के ना सलीम बचे राशा दलता फयाज तम राशा रानीस देश बचा रानीस देश तम रानीस देश गोर बचे दغه لختو مثال ستاسو هم دی کله چې ټولې چوکي او لختې یو ځای وې ته ځان ته ډېر زورور وې که نه خو ماتې دې نه کړې تا هم ماتې نه کړې او تا هم ماتې نه کړې او تا هم خو کله چې هغه جدا شو او یوه شوه نو تاسو په اسانۍ سره ماتې کړې نو ګورئ بچې که تاسو خپلو کې په اتفاق اوسېږئ او په خوښۍ او خوشحالۍ د یو بل سره یو ځای ژوند تیر کړئ یو موټی شئ نو بهرنی کس هیڅکله تاسو نشي ماتوی او نه تاسو ته زیان یا نقصان رسوی شي خو که تاسو په خپلو کې یو بل سره جنګ او جګړې کوئ نو د دې چوکو غوندې به بیل شئ او بهرنی کس به په اسانه تاسو یو ته نقصان در رسئ او لکه د دې چوکو لختو به ماتئ نو بچے په اتفاق کې برکت دی خپلو کې په اتفاق اوسېږئ ترڅو بل کس او دښمن تاسو ته زیان ونه رسوي پوه شوئ ورکې یو بل ته غاړه